سرچینی وایي چې د دوحې راتلونکې ناسته کې د اسلامي امارت پر نهو او مقابل لوري پر 15 ټکو بحث کوي. سرچینو رسنۍ ته ویلي چې د ملګرو ملتونو امریکا استازو د دوحې راتلونکې ناستې لپاره د همغږۍ غونډه کې خپله 15 مدعي اجنډا له اسلامي امارت سره شریکه کړې ده. په مقابل کې د ملا هیبت الله استازي او د اسلامي امارت د کار او ټولنیزو چارو وزیر دغه غونډه کې د ګډون لپاره خپل شرطونه وړاندې کړي دي. امیر المؤمنین ملا هیبت الله خونزاده ځانګړي استازي او د اسلامي امارت د کار او ټولنیزو چارو وزیر عبدالمنان عمری د غبرګولي په ومه د دوحې ته لاړ چې په وروستیو ورځو کې یوازې د قطر له کار وزیر علي بن سمیح العمری سره لیدنه رسنیزه شوې ده. خو سرچینو رسنیو ته ویلي چې د افغانستان اسلامي امارت چارواکو په خپل سفر د دوحې راتلونکې ناستې لپاره د ملګرو ملتونو امریکا له استازو سره د همغږۍ غونډه هم کړې ده. د ملګرو ملتونو امریکا استازو د دوحې ناستې اجنډا له اسلامي امارت سره شریکه کړي چې مواد یې ټول افغانستان رسنیو ته رسېدلي دي. د ملګرو ملتونو امریکایي استازو لخوا له اسلامي امارت سره شریک شوي اجنډا کې د دوحې د ناستې ټول موضوعات په 15 موادو کې روښانه شوي دي. لومړی د دوحې دریمه یا راتلونکې غونډه کې د اجنډا لومړی موضوع په افغانستان کې د بشري حقوقو جاري وضعیت او پر افغانستان د اسلامي امارت درې کلن حاکمیت ته کتنه. دوهم په افغانستان کې د افغان میرمنو نجونو او خبریالانو په وړاندې د اسلامي امارت د دریځ په تړاو هر اړخیز بحث. دریم د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو په مشرۍ د نړیوالې ټولنې امریکا نړیوالو بشري او مدني بنسټونو د سیمې هیوادونو او افغان چارواکو په حضور کې د افغانستان لپاره د ځانګړي استازي پر ټاکلو په تړاو بحث. څلورم له افغانستان بهر د پخوانیو سیاستوالو افغان میرمنو افغان مدني بنسټونو استازو غوښتنو ته کتنه په ځانګړې توګه پر افغانستان د اسلامي امارت له حاکمیت راهیسې د افغانستان داخلي وضعیت او له هرې زاویې څخه د سیمه ییزو هیوادونو سره پر اړیکو خبرې کول. پنځم د 2020 کال د اګست له 15 وروسته په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سیاسي ماموریت یونامه کاري بهیر او په وړاندې موجوده ننګونو یادونه. شپږم په افغانستان کې د اسلامي امارت حاکمیت کې د بیان ازادي وضعیت ته کتنه او پرې د نړیوالو ټولنې له استازو سره د پام وړ بحث. اووم د اسلامي امارت په حاکمیت کې له افغانستان څخه د سیمې او نړۍ ته د راتلونکو ممکنه ګواښونو په تړاو د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د ځانګړي استازي راپور. اتم په افغانستان کې د کاري فرصتونو پر کمښت د اقتصادي ستونزو پر پراختیا او د یو شمېر ورته تړلو موضوعاتو بحث. نهم په افغانستان کې د اسلامي امارت د حاکمیت په تړاو د نړیوالې ټولنې امریکا او سیمه ییزو هیوادونو د استازو نظر پوښتنه. لسم په افغانستان کې د ټول شموله حکومت پر جوړښت او د مساوي ګډون پالیسۍ په تړاو بحث. یولسم په افغانستان کې د اسلامي دولت داعش او نشه یي توکو پر ضد مبارزې ته کتنه. دولسم د اقلیم د بدلون او پر افغانستان د سیمه ییزو هیوادونو یې اغیز او د مخنیوي لارې چارې. دیارلسم په افغانستان کې د اسلامي امارت په حاکمیت کې پر خصوصي سکتور بحث او دغه سکتور په وړاندې د ننګونو پر لمنځه وړلو بحث. څوارلسم په افغانستان کې د اسلامي امارت حاکمیت لاندې پر مالي او بنکي ستونزو بحث او د حل لارو لټون. پنځلسم د افغان کروندګرو لپاره د کوکنارو د کښت لپاره د بدیل معیشت په تړاو هر اړخیز بحث. دا هغه موضوعات دي چې ملګرو ملتونو امریکایي استازو د دوحې دریمې ناستې د اجنډا لپاره ټاکلي او غواړي چې له اسلامي امارت سره پرې بحث وشي. د افغانستان اسلامي امارت شرایط. اسلامي امارت د دوحې تیره غونډه کې ګډون نه و کړی او په راتلونکې غونډه کې د ګډون لپاره یې هم یو شرط د راتلونکې ناستې پر اجنډا پوهېدل ول. د دوحې په همغږۍ غونډه کې د اسلامي امارت د مشر امیر المؤمنین ملا هیبت الله خونزاده ځانګړي استازي او د اسلامي امارت د کار او ټولنیزو چارو وزیر عبدالمنان عمری د ملګرو ملتونو امریکایي استازو په حضور کې په دې ناسته کې د ګډون لپاره د اسلامي امارت 9 شرایط هم وړاندې کړي دي. اول، افغانستان کې د ملګرو ملتو د سیاسي ماموریت یونامه له فعال حضور سره د بل استازي له ټاکلو سره مخالفت. دوهم، په ملګرو ملتونو کې د افغانستان څوکۍ اسلامي امارت ته سپارل. دریم، د اسلامي امارت پر وزیرانو او مشرانو د ملګرو ملتونو او امریکا لخوا د محدودیتونو او بندیزونو د ختمولو لپاره اقدامات. څلورم،
په افغانستان کې د ملګرو ملتونو تر چتر لاندې مؤسسونه د غوښتنه چې خپلې چارې د اسلامي امارت له غوښتنو سره پر مخ بوزي. پنځم د ملګرو ملتونو د امنیت شورا لخوا د اسلامي امارت پر ضد اعلامیې چې د دواړو اړخونو ترمنځ تعامل ځنډوي او سختوي. شپږم د افغان جنو او میرمنو د زده کړو او کار د بندیز په تړاو چې د اسلامي امارت پر ضد اعلامیو او بهر میشتو افغانانو سره د غونډو د پای ته رسولو غوښتنه. اووم د اسلامي امارت پر ضد د ملګرو ملتونو او امریکا د فشار او بې ضرورته اقداماتو د مخنیوي غوښتنه چې ګډ تعامل ته لاره هواره شي. اتم په افغانستان کې د بشري مرستو او اقلیمی بدلونو پر مهال د ملګرو ملتونو نړیوالې ټولنې او امریکا د بشپړې توجه او بې شرطه دوامداره بشري مرستو غوښتنه. نهم په افغانستان کې د زده کړو په برخه کې باید د ملګرو ملتونو غیر مشروطه مرستې او همکاري یو طرفه یا یوازې د عصري زده کړو لپاره ونه اوسي. د ځینو رسنیو خبریالانو ته عبدالحق عمری په قطر کې د اسلامي امارت سرچینو ویلي چې د دوحې د دریمې ناستې لپاره د همغږۍ غونډه کې د اسلامي امارت استازو د یو پلاوي د چمتووالي خبر ورکړی، خو یادونه شوې ده چې د ګډون او نه ګډون پریکړه به امیر المؤمنین ملا هیبۃ الله اخندزاده کوي. خو لرې سره سره د دوحې په راتلونکي ناسته کې د اسلامي امارت په پلاوي کې د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متکی، د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر، د اقتصاد وزیر دین محمد حنیف، د ملا هیبۃ الله اخندزاده ځانګړی استازی عبدالمنان عمری، په دوحې کې د اسلامي امارت د سفارت چارسنبالی نعیم او د سیاسي دفتر چارسنبالی ترڅنګ په ملګرو ملتونو کې د اسلامي امارت لخوا ټاکل شوی دایمي استازی سهیل شاهین شامل دي.